Torsdag den 30 juli. پنجشنبه 13 یولی. یو بلیت ده چې یو څوک اخیستی ده. دلته تاریخ هر شی موجود ده. تاسو سم دا بلیت وایې. پس له هغې les biljetten och svara på frågorna. ووایې دغه بلیت او جواب ورکړئ په سوالو یا پوښتنې. Vilken tid avgår tåget? کوم وخت وایي سفر حرکت کوي ریل. کوم وخت حرکت کوي ریل. هماغه ریل. Vilken sittplats har biljetten? کوم چوکۍ لري دغه بلیت چې پاس ده دغه بلیت. کوم جای لري. کوم چوکۍ ورته بوک سوې ده. چوکۍ باید پیدا کړئ بیا ولیکئ. دریم Vart åker tåget? کوم جای ته سفر کوي دغه توک یا ریل. کوم جای ته سفر کوي. Hur mycket kostar biljetten? څومره قیمت لري دغه تکت. څومره قیمت لري. Vilket datum ska personen resa? کوم تاریخ کې دغه سړی سفر کوي. کوم تاریخ کې. شپږم Varifrån går tåget? کوم جای نه حرکت کوي دغه توک. کوم جای. Vem ska åka? او څوک ده چې سفر کوي. په بلیت کې یو نوم ده. هغه باید پیدا سي او دلته ولیکل سي. Är det en vuxen eller barnbiljett? آیا دا یو غټ سړی ده که د کوم بچی بلیت ده.